په تیرو څلور لسیزو کې افغانان د پردیو جګړو قربانیان وه. تازه یو ځل بیا امریکا د بیلابیلو پلمو له لارې هڅه کوي چې د افغانستان په کورنیو چارو کې لاسوهنه وکړي. په همدې تړاو د نظر خاوندان وایي چې امریکا په سیمه کې د خپلو سیاسي او استخباراتي ګټو خوندي ساتلو په موخه یو ځل بیا غواړي چې په آسیا کې ځان ښکیل کړي. د نظر خاوندان په سیمه کې د امریکایي لوري لاسوهنې ته په پام سره وایي چې واشنگتن هڅه کوي چې یو ځل بیا د افغانستان په ګډون د یو شمېر هیوادونو په کورنیو چارو کې لاسوهنه وکړي. په تیرو درې کلونو کې که چیرې وګورو د مونږ په کورنیو چارو کې مداخله کړې، د افغانستان په ځای اشغال کړې، همدارنګه کوشش کړی چې کراتو کراتو باندې وایي چې د بګرام نظامي اډه بیرته له اسلامي امارت نه نیسي چې ترامپ اوس هم دغه ادعاوې لري. خو که مونږ وګورو دغه ادعاوې د خبرو په اساس باندې دي، د روسانو دغه اندېښنې پر ځای دي، ځکه هغوی پر دې باندې پوهیږي چې سیمه د امریکا د بهرنۍ پالیسي خلاف روانه ده او امریکا په ټوله معنا باندې هڅه کوي چې خپله بهرنۍ یا سیمه د خپلې بهرنۍ پالیسي مطابق تنظیم کړي. کتونکي د امریکا په ګډون د نړیوالو قدرتونو لاسوهنې ته په پام سره وایي چې افغانان دې د خپلو ملي ګټو څخه په پوره معنا ساتنه وکړي او اجازه دې نه ورکوي چې افغانستان یو ځل بیا د نړیوالو قدرتونو د ګټو قرباني شي. کتونکي ټینګار کوي چې نړیوال قدرتونه د خپلو ګټو خوندي ساتلو په موخه د افغانستان سره اړیکې پالي. کارپوهان د نړیوالو قدرتونو روانو سیالیو ته په کتو سره وایي چې ټولو قدرتونو افغانانو ته ازموینه ورکړې ده او افغان ولسونه به په اسانۍ سره په دوی باور ونه کړي. امریکا خپلې ګټې لري په افغانستان کې، روسیا خپلې ګټې په افغانستان کې لري او دواړه خپل ازبېک افغانستان ملت ته ورکړی، ځکه د افغانستان ملت په دواړه باندې اعتبار نه لري. که چېرې روسیا دا ادعا کوي چې امریکا دلته راځي، نو دې نن بې شکه چې کېدای شي خپل روسیا او برنامه او پلان ورته ولري. نو ټوله کې په کار دا ده چې موږ دې ته باید پام وکړو چې بیا د نیابتي جګړو د دوی د رقابتو د سیالیو قرباني بیا بروازل نه شو او خپل ملي ګټ پرژبند پاتې شي. هیره دی نه وي چې امریکا یو ځل بیا د خپلو ګټو خوندي ساتلو په موخه منځني ختیځ ته B-25 جنګي الوتکې استولې دي او ایران ته ګواښ کړی ده چا ته به اجازه ورنه کړي چې د امریکا ګټې وننګوي. دا په داسې حال کې ده چې اسرائیلو د ټولو نړیوالو اصولو خلاف په فلسطین کې ټول وژنه روانه کړې ده.